هغه مسلې خبره کړې وه د ډي این آر چې یو مریض کړی ده ووایي چې ما به نه بچ کوي نو ډاکټر به یې نه بچ کوي په بعضو ملکونو کې داسې قانون دی. نو سوال دا دی دې ورور چې دا موږ لیدلي بعضو هسپتالونو کې دغه شان طریقې چې یو مریض بچ کېدی شي او نه یې بچ کوي ورې ځکه چې ده پخپله ویلي چې ما به نه بچ کوي یاره د خپلوانو ویلي دي. دغه شان بعض ډاکتران د بیمارانو سره وي ډېر سخت لهجه استعمالوي او علاج یې کېږي نه کوي ولا. نو آیا د دوی دا کار به روي او که نه؟ دغه شان وي بعض مشیران دي سي په هسپتالونو کې چې هغه دې بیمار ته ولګي نو الله یې ښه کوي خو دوی دغه ماشین ورته نه استعمالوي یا دغه دوایي ولا نه ورکوي نو دا کار به روي او که نه؟ الجواب اول دا خبره ده کې زما دا غږ چې د ډاکترانو ته او دغه طبقې ته ورسي چې هغوی د طب سره تعلق ساتي او ډېر ښه خلک پکې شتي زما خپل ډېر ډاکترانو سره دوا سلام دي او ملګرتیا ده ډېر پکې داسې شتي چې د الله نه یېرېدونکي دي خو هره مهنه کې ښه خلک ومي بد ومي کمزوري مي ښه مي دا ډاکټري چې د طب دا یو مهنه ګڼل نه دي پکار چیرې یو سړی وي زه صرف ډاکټر یم ډاکټري کوم زه طبیب یم بس طب سره مې کار دی. اصل کې دا پیشه چې کومه ده دو پیشې ډېرې حساس دي دو پیشې ډېرې حساس دي یو د عالم چې دین ښې خلکو ته دویم ډاکټر ځکه چې هغه د بدن حسي علاجونه کوي او دلته دی معنوي علاجونه کوي هلته هم خلک راځي بیماران وي دلته هم خلک راځي بیماران وي دا مهنه چې کومه ده ډاکټر ای دا اصل کې امانت دی دا شفقت او مهرباني ده یوازې دې ته کتلې دي پکار زه په هسپتال کې کار کوم او زما دومره تنخواه ده که دومره کاله کار مې وکړو بیا به مې تنخواه دومره شي بیا به ورسره کور راکوي بیا به ورسره ګاډی راکوي بیا به پرایویټ هسپتال کولو کوم بیا به دی بیا به دغه یعنی صرف د خېټې خبره نه ده دلته امانت خلکو بدنونه دي اوس بله مهنه داسې وګورئ چې هغې کې به دومره نقصان نه رسي څومره چې دی کې د غفلت ته لاسه رسي دي چې خبره د بدن سره تعلق ساتي. نو اول خو دغې طبقې والا ته او دغې مهنې والا ته نصیحت دی چې له الله نه یره پکار ده دا اصل کې یو ذمهوري ده چې الله درکړې ده او شفقت او مهرباني که یو حدیث کې داسې راځي امام ابو داود راوړی دی ابو ریمثه رضی الله عنه هغه وایي زه او زما پلار د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا تلي نو زما پلار ورته دا وایي چې ته ما ته دا خپله ملا وښایه فإني رجل طبيب زه ډاکټر یم طبيب یم رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته الله الطبيب یعنی طبيب ټولو لوی طبيب خو الله یې یعنی ډاکټر خو صرف اسباب لټي بل انت رجل رفيق ته یو شفقت کوونکی سړی مهربان انسان علماء دي زنده مسئله رو باسي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دي کې طرف ته اشاره کوي چې طبيب دا کار دا دی چې هغه به د مریض سره شفقت کوي او هغه به مهرباني کوي نو د دې ذمهوار دی ډاکټر چې دی او دا بعضو خواله چې ورننوځي موږ لیدلي نو په دې تندي به دوله سي او ته به وایي چې دی ماله پیسې راکوي زما د چیک کولو ویل که پیسې مې ورکړي دي په ګڼه کې راته ولاړو مو بیمار وم دی راغی ستا خواله په مینه محبت ورسره خبرې وکړه تپوس دې وکړه څنګه یې ښه یې څه مسله په مینه محبت په مینه محبت پوه یې که بیا په دې خبره باندې او دا هغه ډاکټر کولی شي چې هغه د الله نه هېرېږي او دویم هغه د خپل کار امانت ګڼي چې دا امانت ته الله به تپوس کوي دا هغه ډاکټر کولی شي یعنی یو نیم پکې داسې ته به وایي چې یو کم سلی وجلی دی او سلم کیدی شي زه شم د چې دې کمرې ته راننوت داسې بد اخلاقه بدتمیزه بهی خبرې ته در غوږ نه ږدي لکه ما پیسې درکړي د دې خبرې د اورېدو زه بهر په ګڼه کې ولاړم خو دې دپاره چې دا خبره تا ته وکړم دوی ټیم نشتی نو ناس دلته ستی ځکه غلط اثر بد اخلاق او تکبر دا چرته دا سړی عزتمن نه وي نه دنیا کې او نه آخرت کې ټول خلک یې بد وایي دې کمرې نه چې راوځي خلک بسې کنځلې کوي دې کمرې نه چې دا خلک راوځي ټول به تخیرې کوي دی به څه کامیاب شي
ډاکټر دې سره لکه مور چې په بچي پسې بچي چې په مور پسې ورشي پلار پسې خپل شکایت وته کوي ما ته دا مشکل دی څنګه پلار په توجه سره دا خبره اوري تک شم ډاکټر دا خبره اوري بیا د ډاکټر کار بل دی دینه بعد تسلی ورکول بیمار ته او مریض ته او دغه امید پیدا کول زمونږ د ملکونو دا چې کوم دي ناغه کلک ډیر دی سړی کې صحیح هغه ته وباسي او ډیر لږ پکې دي سي دا حقیقت وی ډیر لږ پکې دي سي چې هغه د سړی امید را پیدا کړي او هسې دا بعض لیږي تشه سي صفتونه کوي دلته چې اکثر دا بعض لیږي یاره ډاکټران به زمونږ هغه مني راشي داسې ډاکټران پکې دي چې هغه یعنی روغ رمټ سړی بیمار وي خو هغه ډاکټران او دا په دې عربو کې ډیر دي موږ لیدلی دي چې هغه اول خبر سړي ته دا کوي چې انشاءالله ښه به شي بس نیمه بیماری الله رب العزت د دې بیمار ختموي د دې ټکي سره چې ته به ښه شي بل دلته هسپتالونو کې غټ غټ هسپتالونو چې کوم دي دلته په هغې کې باقاعده د غټو علماو د سعودي عرب د علماو فتوې لګولي چې د ډاکټر سره دا حق نشتی چې بیمار چوټکي ورته ووایي چې ته نور نه ښه کېږي ډاکټر به خپل کوشش وی کوي ښه کول نه ښه کول د الله په لاس کې دي بلکې هلته زموږ په ملک کې خو له ټیم هم ورکوي درې ورځې بعد بس زه بس هفته ژوند دی دی چې څه کوي وکړه کسي چې هفته ژوند دی او که الله یې وساتي او ډېر پاتې شوي دي ښه ډاکټر ورته ته ښیي او هغه ورځ بد مړ شي چا مړ کړی خو الله مړ کو کړه د ډاکټر کار دا دی چې دی به د بیمار امید پیدا کوي په ژوند کې تا به ښایسته خبرې کوي اگر که اگر که د بیماری خطرناک وي اگر که ډاکټري اصولو کې د ده بچ کېده ناممکن وي ځکه چې الله ته ناممکن خو نشتی سه او ډیر خلک پاتې شوي تاسو به پیژنې زه پیژن چې هغه په دې سي بیماری کې اخته وو چې خلکو یې مړلې اوسه پورې ګرځي وګوره مټ داسې خلک چې دومره ګولۍ به دې بدن کې لګي زه یو ورځ د یو کس سره ملاو شوم په ملک ما ته وی زما په دې سینه کې اته ګولۍ اوس هم پرتې دي او ډاکټران وایي چې دا تی نه وباسو که دا تی وباسو بیا تا ته به تکلیف رسي پکې پرتې دي نو غوښه پرې راختلې او سړی روغ رمټ یو سړی دکه شر راولېږي سر بې خپه وښویږي راولېږي مړ شي دا خو هر څه د الله په لاس کې ډاکټر دې نه څه خبر دي نو ځکه ډاکټر له پکار ده چې دې مریض ته د بچي په نظر ګوري اگر که د ډاکټر عمر کم وي او د مریض زیات وي دغه شان د مریض ډېر تپوسونه په دې به ځان نه تنګوي ځکه چې د هغه سره د خپل غریب سره د خپل صحت غم دی تا نه به تپوسونه کوي ته ناست دې دپاره لکه ته یو عالم پسې ورشي ځان ته پوه کوي عالم کار دا دی چې دی به سړی پوه کوي ښه چې دی وایي نه مانه تپوسونه مه کوئ زما خواله مه راځي نو دې کوي څه د علم د سره پاره کړه خو دې لپاره کړی دی چې د خلکو ته کسه دیني مسئله چې زه ولا حل کړم دغه شان ډاکټر دې لپاره دی چې دې د خلکو د دغه سوالاتو جوابات ورکړي چې هغه د څه سره تعلق ساتي د بیمارۍ سره د بدن سره د ورور دا سوال چې ای شریعت کې دی گنجایش دي چې یو مریض پرېږدي چېرې دې نه ښه کېږي او علاج ولا نه کوي نه شریعت کې ته نفس قتل کولی نه شي په ناروا دغه شان یو مسلمان ځان نشي قتل کولی دغه شان د بل چا نفس ته نشي قتل کولی الا چې په حق یې لکه شریعت چې کوم ذکر لکه قصاص او مرتد شي او دغه شي هغه جدا خبرې اوس ډاکټر په مخ کې سړی مري او دی بچ کولی شي د الله په توفیق سره بچ کول معنی دی کوشش کولی شي دوای ورکولی شي او دی نه ورځي دی مجرم دی ها دینه لکه استثناء د چا کیږي لکه اوس یو سړی دی دماغي مړلې ګوره بس بیماران دي سي چې هغه دماغي مړ شي ختم شي او اسې ورته مشینان لګولي بس اسې لکه ظاهره کې ورته مشینان لګېدلي نور هغه مړي ډاکټران وایي دی مړلې او دماغي مرګ چې سړی درای شي دماغ ختم شي مړی دماغ د مړی شي د مړی نور ختم دی نو اس کې دیسې چې ډاکټر وایي چې یاره دته د ماشین لګولو پیدا نشتی دته د دوای ورکولو پیدا نشي هغه سیم مړلې
دغه یو استثنایی حالات دي. د دین علاوه یو سړی په دې د علاج نه بندول چې دی وایي چې مار علاج مه کوئ، لکه اوس یو سړی زموږ په مخ کې راشي او چاړی راغستي وایي زه ځان وژنم او ستا اوس رسي چې ته د دې نه بچ کې، ته به نه بچ کې کنه، ته به ورکه تېره چاړه ورکي ځان په مړکه. یو سړی ځان اور لګي ځان ته اور وراچي ځان مړ کوم، تو ته ګورې نینداري وکړې کنه؟ نن سبا خو د ویډیو دور دی، ټیک ټاک له به ویډیو جوړه کړي چې سړی ځان مړ کو چې ویډیو وچلېږي، ستا باندې لازم دي چې ته به دا سړی دې نه بچ کې. دغه شان دا د ډاکټر ذمواري ده، الا کله داسې کېږي، ګوره دا یو تنبیه اهمه، کله داسې کېږي چې اسپتال کې ماشینان یو څو دي او بیماران ډیر دي، بیا په دوی کې ډاکټران چې کوم پوهې هغه د اندازه لګولی شي چېرې کم د پاره د علاج ډېر فایده مند دي په دوی کې چې کم ناست دي. په بای کې هغه کس رامخکې کېږي، یعنې دې رامخکې شي دغه دې رامخکې، دې کې هېڅ حرج نشته، لکه چې د اوس مطابق کار دي. هغه اندازه لګوي یاره دې سړي عمر ډېر دی، دله فایده ډېره نه ورکوي، د عمر کم دی دله فایده ورکوي، د بیماري لږه کمه دی دله فایده ورکوي، هغه بیماري لږه ډېره فایده نه ورکوي، نو دغه څه حرج دې کې نشتی، ځکه چې هغه د خپل وس مطابق لګیا دی، کوشش او محنت کوي. والله اعلم.